بسم الله الرحمن الرحیم. راځو د پروګرام لیکنې بنسټونو شپږم لیکچر درس ته. په دې لیکچر کې موږ تاسو ته په دې باندې خبرې وکړو چې څه ډول کولای شو یو وریبل ته قیمت ورکړو. یعنې مخکې موږ تاسو ته وریبل یا متحول په اړه کې مکملې خبرې وکړلې. دا وایي چې متحول څه ته ویل کېږي. متحول یعنې هغه لوکیشن ده، هغه ځای په میموري کې چې خپل قیمت ته تغییر ورکوي. څه ډول متحول منځته راوړلی شي دا مو هم ووایه چې د وریبل ډیکلریشن پروسې په مرسته باندې لومړی د وریبل نوم لیکو، مثلا انټیجر، بیا لیکو لومړی د وریبل ډیټا ټایپ لیکو لکه انټیجر، بیا د وریبل نوم لیکو لکه مارکس، په اخر کې سیم کارت ورته ورکوو. کله چې کمپایلر دا سټیټمنټ ګوري دې ته موږ تاسو وریبل ډیکلریشن وایو. اما کمپایلر چې کله دا ګوري دې څخه داسې تعبیر کوي چې په میموري کې به د مارکس نوم باندې یو لوکیشن منځته راوړو، یو ځای منځته راوړو او د هغې ټایپ انټیجر اوسېږي. هغه لوکیشن به کولی شي صرف او صرف ثابت یا تام قیمتونه به سټور کړي، یعنې صرف تام قیمتونه سټور کولی شي. اوس څه ډول کولی شم زه تام قیمتونه وریبل ته ورکړم، په هغې لوکیشن کې سټور کړم په میموري کې. دې ته موږ بله پروسه استفاده کوو، وریبل انیشیالایزیشن. د وریبل انیشیالایزیشن په مرسته باندې موږ تاسو کولی شو چې دغه وریبل ته دغې لوکیشن ته یو ثابت یو تام قیمت ورکړو، یو قیمت ورته ورکړو. د دې لپاره دوه ډوله انیشیالایزیشن لرو، یو ته سټیټیک ویل کېږي او بل ته ډاینامیک انیشیالایزیشن ورته ویل کېږي. سټیټیک او ډاینامیک. سټیټیک انیشیالایزیشن خپله دوه ډولونه لري، یو ته ویل کېږي ډایرکټ او بل ته ویل کېږي انډایرکټ سټیټیک. یعنې سټیټیک خپله بیا دوه ډوله انیشیالایزیشن کېږي، ډایرکټ او انډایرکټ ده. ډاینامیک بیا وروسته وایو. صرف اوس سټیټیک ډایرکټ او انډایرکټ باره کې خبرې کوو. کله چې زه یو وریبل ډیکلیئر کوم په دې حالت کې ورسره ولیکم چې مساوي مثلا په 100 سره، دې ته ویل کېږي سټیټیک ډایرکټ انیشیالایزیشن. کله چې زه دا پروګرام اوس کمپایل کړم رن یې کړم نو یو وریبل ما سره د مارکس په نوم سره او د 100 قیمت مارکس ته اساین شو، ورته ورکړل شو. صرف اوس راځو د ټیسټینګ لپاره یې پرنټیف فنکشن باندې ګورو. پرنټیف فنکشن به وروسته مکمل ډول سره موږ ووایو. لیکم پرسنټ ډي دلته ورته لیکم مارکس، یعنې د مارکس وریبل قیمت غواړم زه وګورم. کله پروګرام رن کړو مارکس وریبل قیمت 100 ده، یعنې 100 مو ورته اساین کړل. چېرته یې قیمت 0 کړو اتومات دلته مارکس ته 0 قیمت راځي. تاسو ګورئ او 0 قیمت شو. یعنې د مارکس په نوم سره چې میموري کوم ځای ده د هغې ته مو یو قیمت ورکړو او هغه قیمت مثلا 0 قیمت شو، اتومات مو ښکاره مو کړو. انیشیالایزیشن هم ورته ورکولو، یعنې وریبل ته مو قیمت ورکړلو، انیشیالایز مو کړو. د مارکس وریبل مو انیشیالایز کړلو. څه ډول مو انیشیالایز کړو؟ سټیټیک مو انیشیالایز کړو، په سټیټیک طریقې سره مو انیشیالایز کړو. او سټیټیک هم ډایرکټ سټیټیک ده، یعنې مستقیما انیشیالایز کړلو، په مستقیم هغه سره چې څنګه ډیکلیئر شو اتومات انیشیالایز شو. یو انډایرکټ ده. د انډایرکټ سټیټیک انیشیالایزیشن لپاره صرف د وریبل نوم لیکو، ټایپ یې نه ورسره لیکو، لکه مارکس. انټیجر بیا نه ورسره لیکم، مساوي کېږي مثلا په 900 سره، قیمت مې بېرته 900 کړلو ورته. اوس ګورئ د وریبل لومړنی قیمت څو ده؟ 0 ده، اما وروسته مې قیمت بېرته 900 کړلو. نو وروستی قیمت پاتې کېږي، ځکه موږ ویلي چې د مارکس وریبل چې ده، مارکس یو وریبل ده، وریبل خپل قیمت تغییروي. اوس کله پروګرام رن کړم ما ته صرف 900 ښکاره کېږي، ځکه لومړی 0 شو، 0 بېرته تغییر شو 900 ته ورته او بېرته 900 مو ښکاره کړو. اوس که ولیکم چې مارکس بیا مساوي کېږي په 560 مثلا، په دې حالت کې به لومړی د مارکس قیمت 0 وي چې انیشیالایز کړی مو ده په ډایرکټ طریقې سره د ډیکلیریشن په وخت کې انیشیالایز مو هم کړو. بیا هم په انډایرکټ طریقو سره دوه ځل انیشیالایز کړو. سټیټیک ده اما انډایرکټ ده. صرف د وریبل نوم لیکو 900، په دې ځای کې قیمت 900 ده او بېرته مو څنګه کړلو بیا هم انیشیالایز کړلو په انډایرکټ ډول سره، قیمت یې 560 ده او د هغه نه وروسته مو صرف یو ځل ښکاره کړی ده. نو په اخر کې چې کوم قیمت په وریبل کې پاتې شوی ده هغه قیمت ورته ښکاره کېږي 560. نو دا وریبل انیشیالایزیشن و. په دې ځای کې دا کله چې 0 قیمت ورته ورکړو لومړی 0 قیمت هلته ګورو، بیا چې کله 900 قیمت ورکړو 900 قیمت هم ګورو او په اخر کې 560 قیمت بیا ګورو. اوس تاسې ګورئ لومړی د وریبل قیمت څو ده؟ 0 ده، 0 یې موږ ښکاره کړي دي. بیا د وریبل قیمت څو ده؟ 900 ته تغییر کړی ده. هماغه یو مارکس دی، ګورئ مارکس مارکس او دې ځای کې هم مارکس دی. لومړی قیمت یې 0 ده ځکه 0 مو ورته اساین کړي دي په سټیټیک ډایرکټ طریقې سره، او بیا قیمت 900 ښکاره کړی ده ځکه 900 مو مارکس ته اساین کړي دي، انیشیالایزیشن مو کړی ده په انډایرکټ سټیټیک طریقې سره، او بیا قیمت 560 ښکاره کړی ده ځکه
دا وریبل انیشیالایز کړی ده. نو مارکس موږ سره صرف هماغه یو مارکس دی، مارکس او مارکس، پرسنټي او پرسنټي هماغه بېلابېل قیمتونه کوي. ځکه موږ وایو چې مارکس یو وریبل ده، یو متحول ده. دا متحول ده کولی شي چې خپل قیمتونه تغییر کړي د پروګرام د اکزیکیوشن په حالت کې. یو ځل قیمت 0 و، بیا قیمت 900 شو، بیا قیمت 550 شو. دا د سره یو متحول په شکل باندې کړنه ترسره کوي، د یو وریبل په شکل باندې کړنه ترسره کوي. نو دا د وریبل انیشیالایزیشن و. دومره مو ویل چې وریبل په دوه طریقو سره انیشیالایز کولی شو، قیمت ورته ورکولی شو، یا به سټیټیک اوسي یا ډاینامیک. ډاینامیک په بله ویډیو کې مکمل بیا وایو، مکمل بحث باندې کوو. سټیټیک په دې ویډیو کې وایو. سټیټیک دوه حالت لري، ډایرکټ او انډایرکټ. ډایرکټ دا معنی چې کله وریبل موږ ډیکلیر کولو، وریبل مو منځته راوړو، وریبل مو جوړولو، په هماغه حالت کې مو قیمت هم ورته ورکوو. دې ته ویل کېږي سټیټیک ډایرکټ انیشیالایزیشن. او کله چې وریبل ته وروسته قیمت ورکوو، ډیکلریشن څخه وروسته مثلا صرف د وریبل نوم لیکم، ټایپ بیا نه ورسره لیکي، ډایرکټ ټایپ صرف نوم به یې لیکي، هماغه نوم چې کوم دلته ورکړی ده. نو بیا ورسره لیکم چې مساوي یو قیمت ورته ورکوم. انډایرکټ سټیټیک انیشیالایزیشن ده. نو دا ویډیو درس او د چینل سبسکرایب کول مې یاد ونه وځي. دا نوم یو سخت ده، سبسکرایب یې کړئ، ورسره شیر یې کړئ، ځکه چې ډېر ملګري مو استفاده ورڅخه وکوي. نو ځکه د پښتو لپاره موږ داسې چینل نه لرو چې ډېر کار ورته شوی. تاسو کوشش وکوئ چې همدا چینل د ملګرو سره شریک کړئ، تر څو د دې نوې ټکنالوژي چې کوم پښتو کې ستونزې لرو دا ټولې موږ تاسو حل کړو. نو خپلې ژبې ته به، خپلو وطنوالو ته به، ملي ژبو دواړو ژبو ته به خدمت کوو. پښتو د دواړې زموږ ملي ژبې دي. کوشش کوو چې په دې چینل کې درې ویډیوګانې هم ثبت کړو وایو کې. نو انشاءالله چې دواړو ژبو لپاره به کار کوو. تاسو چینل د خپلو ملګرو سره شریک کړئ، او انشاءالله راتلونکي درس لپاره به د پرنټي په باره کې خبرې کوو، او د وریبل د سایز او د رینج په باره کې به خبرې کوو. نور ښه وخت ولرئ.